د عام ولس سیاسي او مدني حقوق، د ښځو او د ماشومانو د حقوقو، کشمیر افرقو او د نرخزو د حقوقو، معذوره او د مشر او د زیاتو مرکزانو د حقوقو د تحفظ لپاره د خیبر پختونخوا حکومت لاړخه چې کومه د بشری حقوقو پالیسی را جوړه شوې ده او پای کې ورسره د ملګرو ملتونو د پرمختیا د پروګرام مرسته هم حاصله ده. نن د دغې پالیسۍ په اړه باندې په پېښور کې یوه غونډه را جوړه کړل شوې ده چې غرض یې د میډیا یا رسنیو ته د دغې پالیسۍ په اړه معلومات ورکول دي او د میډیا د لیارې یا د رسنیو د لیارې عام ولس ته هم د دغه بشري حقوقو د پالیسۍ په هکله یو پیغام ورکول دي. په دغه غونډه کې چې کوم برخه اخیستونکي دي، راځئ چې د هغوی نه وپوښتو چې د دغې غونډې را جوړولو څه غرض مقصد دی او کومه پالیسۍ چې خیبر پختونخوا حکومت د بشری حقوقو په حق باندې را جوړ کړی ده، دغه پالیسۍ په حق د دوی څه تحفظات یا وړاندیزونه دي؟ غزن فرلی صاحب، کومه پالیسۍ چې خیبر پختونخوا اوس جوړه کړې ده بشري حقوقو په حق باندې، حکومت ګورو په هم خیبر پختونخوا کې هم چې کومې نوې ضلع په قبایلي علاقو زم شوي دي، په دغه کې یو خو د لیک لوست یا د لیټریسي ریټ ډېر کم دی، بل دا چې په خلکو کې د بشري حقوقو په حق باندې شعور ډېر کم دی. څنګه به ممکنه شي چې دغه پیغام د بشري حقوقو عامو خلکو ته ورسي چې هغوی په خپلو حقوقو خبر شي؟ نه، ستاسو خبره چې دی بالکل ټیک ده چې بشري حقوقو امپلیمنټیشن لپاره چې دی تعلیم ډیر زیات ضروری دی. خدا خبر خپل ځی کې دا چې مونږ چې دی د پروینشل ګورنمنت ټولو نه غټ بجټ چې دی هغه تعلیم لپاره دی. تعلیم سلسلې کې جدید چې دی یو ایکټم پاس کړی دی شوی دی چې هغه لازمی کړی شوی دی. نو بنیادی تعلیم چې لازمی شي او دومره هیوی بجټ چې ورته ورکړی شي، نو دا امید دی چې دا به ډیر زیات تیزی سره چې دی دا پرسنټیج به اوچت شي او څومره چې پرسنټیج زر اوچت شي خلک کو کې شعور به راشي او رو رو به چې دی دا بیداری به پیدا شي او دا صورتحال به ډیر زیات ښه شي. مونږ تمه ساتو چې په دې تیزی سره چې دی په دې چې دا بجټ دغه ډیولپ شي واچولی شي، نو بیا به چې دی دا شراب هم ډیر تیزی سره اوچته شي. شمشای صاحب، کومه پالیسي چې خیبر پختونخوا حکومت جوړ کړې د بشري حقوقو په حق باندې، په دې کې د ډیرو شیونو احاطه خو شوې ده، خو د مونږ د حکومت صحافیانو د هغې دا تحفظات دي چې په دغه کې د فریډم آف ایکسپریشن یا د وینا کولو ازادۍ په حق له څه نه دي ویل شوي؟ تاسو په دې حق له څه؟ بالکل، دا که تاسو وګورئ د آئین پاکستان د آئین مطابق هر د پاکستان هر یو باشنده هر یو وګړي ته دا حق حاصل دی چې هغه د خپل مرضی اظهار وکړي او د خپل مرضی مطابق تحریر وکړي. دا د انسان په بنیادی حق هم ده چې کله انسان مطلب چې هغه دې دنیا ته راشي، نو هغه د شروع هغه د کمیونیکیشن نه کیږي او چې کله کمیونیکیشن نه، نو د کمیونیکیشن نه بغیر ژوند چې کوم دی دا نیمګړی دی. نو په دې وجه مونږ دا وایو چې پکار دار چې په دې احاطه به کوم شي او مونږ دلته کې چې کوم منتظمین دي، کوم مشران دي، د دې نه به هم دا غوښتنه کوو چې د دې لپاره به هم یو ټاپک کی دي چې دلته کې خلکو ته د ویلو او د لیکلو دواړو ازادي حاصل شي. دغه پالیسۍ جوړه شوې ده اوس خو قبایلي ضلع یا قبایلي سیمې په خیبر پختونخوا یوه برخه ده او له ډېرې مودې نه داسې ویل کېږي چې په قبایلي علاقو کې د بشري حقوقو نه به سرغړونه کېده. څه فکر کړئ چې دغه پالیسۍ به په قبایلي علاقو کې څومره مؤثره وي او آیا د دغه علاقو د خلکو د چې کوم خدشاتو دغه احاطه شوې که څنګه؟ دا ډیره مهمه خبره ده چې د بشري حقوقو چې کوم خبره کوو په قبایلي سیمو کې د تیرو وختونو کې ډیره زیاته سرغړونه داغې نه شوې ده. دا غي هیڅ قسمه نظام نشته دی چې په تولګي چې چا سره څه زیاتې یا څه قسمه زور ظلم او زیاتې شوې دي. زما په خیال باندې اول خو دغه پالیسي چې په خیبر پختونخوا کې په نږدو کې جوړه شوې ده، خو اوس پورې چې دي خلکو ته داسې واضح شوې نه ده چې په دې کې څه څه دي او د دې څه حقونه دي او دوی په کومې طریقې سره د حقونو ته لاسرسی کولی شي. د هغې نه وروسته دا زما په خیال باندې تر ټولو زیاته ضروري او مهمه چې دي د قبایلي سیمو د خلکو د پاره ده، ځکه چې که مونږ په هیڅ د خبریال هلته کې کار کوو نو مونږ هغه معلوماتو ته لاسرسی نه لرو چې د بشري حقونو د سرغړونې په برخه کې دي. نو زما په خیال باندې دا به په راتلونکي کې دغه سیمې خلکو لپاره چې دی هغه ډېر زیاته مهم او ډېر ضروري بوي. د خیبر پختونخوا د حکومت له اړخه د بشري حقوقو په حق باندې دغه پالیسي یو اړخ ته د ستاینې وړ ده، ځکه چې دلته اوس هم د بشري حقوقو نه په لویه کچه باندې سرغړونه کېږي. خو لکه څنګه چې تاسو واورېده او کوم کارپوهانو خپل دلته وړاندیزونه هم ورکړه او خپل د رایې اظهار یې وکړ، د ټولو لوی چیلنج دلته د دغې پالیسۍ عملي کول او دا هغې علاقو ته رسول دي چې هلته اوسه پورې د دغې بشري حقوقو نه سرغړونه شي. ابراهیم شینواری، وایس آف امریکا، ډیوا ټلویژن، پېښور.